په نفلی عبادت اجر او ثواب ولې زیاتی د نفلی عبادت کم سړی چې نفلی عبادت کوي گویا د خپل مینې اظهار کوي الله سره نفلی عبادت چې څوک کوي د په زړه کې د الله مینه او د سره د الله مینه پیدا کیږي هغه څنګه تا مزدور راوستو سهار نه تر 3 بجو پورې تعالی کار کوي تو ورته لګي بس چټي کې تنشوي خوني آوي نه یو 2 غنټې د لپاره کوم اضافي کوم یا دا 3 بجې چټي کې دا د 2 غنټې زیات کار وکړو تبه اپ شپږ او غنټو دوم نه خوشاليږي څومره په دې 2 اضافي باندې ځکه هغه خو پیسې وکړه هغه به ضروري او لازمي وکړه دا 2 غنټې تعالی اضافي وکړو ته لګي ډیر اخلاص من سره او ډیر خساره ډیر خو مزدور دي وای مړه دا ټیم نو دا نه کوي بس یو 100 منټه بیا خو هم شي کنه نو وانه کوي خو په اخلاص سره لګي نو الله جل شانه یو بنده باندې کم موز فرض کړي دي کم روزي فرض کړي دي د هغه کوي نو اسیم په فرض دي هغه داغه نو خلاصي نشته کنه اوس مونږ دې په ولاړ نشو کولې پناس نشو کولې پملاس کا په هیڅ حال کې دغه نشته قضا شو دا دوباره بیا دې کې واپس دې روزه دیونه اونلی واو عذر دی عذر دی ختم شو بیا به روزه نشي نو فرض لازم دا خو قرض دی وګسم او که یو سړی نفلی روزه ونیسي نفلی عبادت کوي چاشت کوي اشراق کوي تهجد کوي نو گویا د خپل طرف نه دا اعلان کوي چې الله اکم را باندې تا فرض کړو او پاغیزه تنگ نیم ګوري اخو سم الله ته زمانہ به وستا باندې اخو ستا حکم اخو ګور کوما خو زه ګوره په دې خفنو ما په دې باندې سو ستومان نو ما یا الله زب نفلی تعالی بارو نو نفلی محبت نفلی عبادت د الله د محبت نه خل یو سره الله جل شانو سره سنت د مینې دا وېدا د په ژوند کې با نفلی عبادت هغه نزياتي نفلی عبادت هغه نبسبي دا بزياتي لکه د حضور علیه السلام نزيات مینه کون کې خو الله سره څوک نشته زمونږ عقیده ده اوس د حضور علیه السلام ژوند به وګورو کنه صرف فرض کړی کنه د نفل اهتمام حضور علیه السلام سنت کړی موتا ته وای 15 وخت موږ سحر غرما مازیګر ماخام ماسوتن خپل ځکه اته وخت موږ کوي د تهجد عمر سره کوي د شپږم شو د اشراق عمر سره کوي د اوم شو د چاش عمر سره کوي بلکې د اوابین عمر سره کوي د حضور علیه السلام موتا ته حکم کوي چې 15 منځونه په خپل ځکه خپل اته منځونه کوي دا درې اضافي کوي نفلي کوي ځکه الله سره دی او نفلی عبادت میں دوم د شپې وګړو کول چې خپې مبارکه په پړسي او جړا به کوله یو ځل عائشہ رضی الله عنها په رحمی دا اذا الله رسول تاسو الله اعلان کړی دی لیغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر چې ستا مخکلي رسولي ګناهونه معاف کړي دوم زیات مشقت کوي حضور علیہ السلام څخه فرمایي آیا ستا دا نه د خوخه یا مال نه دی پکار چې د الله جل شانو شکر گزار بنده جوړ شم نو گویا نفلی عبادت کول د الله شکر ادا کول نفلی عبادت یو سره فرض منځو کې ورپسې ټیم وی او نفلونه کې د 2 رکعات وکي په شکریا په تور کې الله شکر دی چې دا توفیق دراکو نو نفلی عبادت د الله سره د مینې نه خم او دویم څو د الله جل شانه د شکر نه خم الله جل شانه د شکر نه خم داوود علیہ السلام ته الله وایو چې اے داوود یو سره چې زما د مینې داوا کوي د ټول شپه خوبونه کوي دې په خپل مینه کې سره غلط داوا کې غلط دی د څنګه ثابت شپه غلې ولی اوس د خلوت او تنهایی ټیم دې ټول خلک ودی ما سره دی आवाज تنهایی کې خبرې نه کوي او د هر معشوق دا د غلی د عاشق چې خپل معشوق او محبوب سره په تنهایی کې سو خبرې وو نو د څنګه ما سره مینه ده د څنګه د مینه داوی دار نو نفلی عبادت کروجوی کا نفلی منزوی برکاتا کا تلاوت ذکر و اذکار وی د الله د محبت او د الله د شکریا او قسم نه خلا او دواړه پکار دي بل د مغفرت ذریعہ د مغفرت ذریعہ